أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال ربي إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. دا سوره نوح آیات پنځم شپږم دی. نن پر دې بیان درته کوم چې بعضو خلکو دا عقیده ده چې هغه د الله د قرآن یو آیات ووایي بیا د هغه آیات شاو مخ نه ګوري. دا کم چې ځان ته مسلمانان ویل او اوس یې نوم یې ایښی دی د جماعت توحید ټرسټ. د دې خلکو دا عقیده ده چې د نوح علیه السلام په قوم کې کله چې نوح علیه السلام دعا وکړه چې یا الله ما دا خلک دا خپل قوم د شپې می دعوت ورکړی دی، د ورځې می ورکړی دی، په پټه پټه می ورکړی دی، په ښکاره می دعوت ورکړی دی. یا الله ډیر دعوت می وچلوي، نه نیم سوه کاله دعوت می وچلوي. یا الله دوی ته دا زما دعوت نکه زیاته مگر تیشته. یا الله پر دا قوم باندې عذاب راولا. یا الله پر دې قوم باندې د دې مځکې پر سر باندې یو کور د کافرانو مه پرېږده. یا الله د دوی څخه او نه پیدا کیږي مگر فاجران او کافران. او دا کچیری ته دا پرېږدې دوی به ستا بندگان ګمراه کړي. نو زما ورونو د رب کتاب مخ و شا دواړه سوایاست نو په خبره به پوه سئ. دا د نوح علیه السلام خبره ده. الله په قرآن کې ورته فرمایي چې ای نوح زه تا ته وحی کوم چې کوم چا ایمان راوړی دی هغه خواجستان ډیوالان دي دا په کشتۍ کې د سر سپاره که. پر کومو خلکو چې ایمان او نه دی راوړی زه هغو ته عذاب ورکوم او په سبب د دوی د اعمالو بیا پر دوی باندې به غم نه کوي. هغه کار څوکي بیا نوح علیه السلام د خپل زوی په باره کې خواست کې چې یا الله دا خو زما د حاله دی. الله ورته دا ستا د اهله نه دی، بچی خو د دوی خو په دین دي نه دی. الله ورته که دې بیا ما ته خواست وکړي نو ته به سې د جاهلانو څخه. دا د نوح علیه السلام خپله خبره ده. اوس خبره پر دې درته کوم چې کوچني ماشومان دغه توحید والا دا وایي چې دا د نوح علیه السلام سره غرق سولو دا هم جهنمیان دي. عقل فکار دی، قرآن و مخ ته ایښول پکار دي. هغه وخت پورې الله عذاب نور کی چې هغه په شعور والا نه عقل والا نه بالغ نه. کوچنی ماشوم نه په خوله اقرار کولی شي د الله د دین. کوچنی ماشوم نه د الله د دین د توحید اقرار نه په خوله کولی شي، نه په ته او زړه باندې او تصدیق کولی شي، نه په اعمالو بیا ثابتولی شي. زه دې ته یو مثال بیانوم. د زنانې کوچنی پیدا سولو، چرګې بچی پیدا سولو، د ایلی بچی پیدا سولو،
په یوه ساعت کې په یوه منټ کې دغه د چرګې چیچی سمندر دی یا تالاب دی و دې ته ورمنډه کې مشکه کې ووایي برته راشاته شي د یلۍ بچی پیدا سوی دی کشنی دی دا ولې ورځې دی دی منډه کې په اوبو کې ورننوځي لامبو کې وي دا ته تقدیر وایي جبري تقدیر دی چې دا الله پاک دغه چیچی د چرګې د الله ورښولی دي دا په اوبو او نه ګډېږي وایي زه الله کېږم هغه بل چیچی د ایلۍ د هغه په اوبو ورننوځي چې ځغلي او نه کې ډوبېږي دې ته وایي تقدیر جبري بل انسان دی دا ماشوم دلته پروت دی داسې مور لاس نه ورنږدې دی نه خوراک کولی شي پخپله نه د ده سترګې کار کوي نه غوږونه کار کوي نه عقل کار کوي آهسته آهسته الله بیا د ده په غوږو کې طاقت ورواچوي په سترګو کې طاقت او د لیدلو ورواچوي په عقل او په زړه کې بیا طاقت ورواچوي او د پېژندلو نو دا چې دی د دې کوچني د انسان تقدیر چې دی دا اختیاري دی دا به مور 2 کاله تی ورکوي د 2 کالو بعد کې بیا به تی ځنیش کېږي بیا به دا کوچنی د مور و پلار سره رنګ اخلي بابا تاتا ادې بابا دا شیان به دی زده کوي سوکا سوکا تر بلوغو پورې د ده څه سوال جواب نشته چې کله دی بلوغ ته ورسېدی نو بیا د ده څه سوال جواب شروع کېږي د ده پر وژو باندې 2 ملایکې کښېني د ده سره 2 نور انډیوالان سي یو د شیطانانو سره د ده سره یو چې او د ملایکو سره او د ملایکو والا په زړه کې نیکې خبرې وراچي د شیطان والا په زړه کې بدې خبرې وراچي په دا وخت کې د ده عملنامه شروع شوله تر هغه ساعته پورې چې دله راځي مرګ بل لیونی دی د هغه سره هم سوال جواب نشته تر هغه ساعت پورې چې دی په هوش کې نه راغلی بل هغه عبیده انسان یا بېهوش انسان چې تر څه وخت په دی په هوش کې نه راغلی د دې سره سوال جواب نشته کوم څوک چې دا عقیده لري چې د ماشومان دپاره جهنم بولي که هغه د مسلمانانو وي که د کفار وي دا سړی پر غلطه دی د الله د کتاب څخه خلاف کار کوي او د نبی صلی الله علیه وسلم د سنت څخه خلاف کار کوي نبی سلام فرمایي هر کشنی په فطرت پیدا کیږي سالمه چې هغه په دا وخت کې نه کافر دی نه مسلمان دی صفا لوشي دی لکه اوس مثال در کوم جیک می جوړ کړي 3 جیک دي یو کې یو چاته ورکوم چې دا جیک ته واخه دا بل ته ورکوم ته واخه دا داس صفا جیکونه دي په کارخانه کې جوړ شي یو سړی را ولاړېږي په دغه جیکې شراب اچي دا بل سړی په دغه جیکې د وش بولي او شیدې اچي دا بل سړی په دغه جیکې اوبه اچي نو داسې دي دا دوی دغه لوښي خراب کوي دا کوچنی هم دا رقم دی صفاوي مسلمان دی یعنی په دغه تر اوسه پورې نه کفر کړی دی نه اسلام منلی دی بعد کې د ده مور و پلار یا یهودي کې یا نصراني کې یا مجوسي کې یا مسلمان کې نو زما ورونو لکه ایوان چې د مور پیدا شي هر اندام یې پرای او غوږونه یې پرای او لکۍ یې پرې بعد کې خلک را ولاړ دي هغه او لکۍ پرې کړي دغه سپي یا غوږونه پرې کړي زما ورونو د کوچني ماشومه سره حساب کتاب نشته تر هغه ساعته پورې چې دی بلوغ ته نه رسېدلی او بل دغه خلک وایي دغه چې ځان ته مسلمانان وایي د نبي صلی الله علیه وسلم شیطان او مسلمان سوی دی زما ورونو دا عقیده ده کفر ده دا چې څوک لري دا دي توبه وکاږي شیطان دی کافر دی ملعون دی او رجم دی تر قیامته پورې پر ده باندې لعنت دی
لکه مور چې آرامه ده خور آرامه ده خواش آرامه ده دا رقم دغه کم دا چې آرام سو دا به تر قیامته پورې حرامي د دې امکان نشته چې دا د تا ته حلاله شي په نکاح کې دغه رقم د شیطان امکان نشته چې دی مسلمان شي دغه چې کم توحید او ټرسټ والا چې ځان ته مسلمانان وای خاص کر د پښین انډیوالان یا د هرې علاقې انډیوالان ته خواص کوم چې د الله قرآن مخ شا ګوري بیا عمل پکې یو څو ورځې ژوند دی بیا به موږ نه یو او مړه به یو دا جومات موږ ته ایله پشه او نه راځي موږ ته ایله پشه د الله قرآن راځي د نبي لار په چې کوم او نبي سنت دی هغه موږ له پشه راځي نو رب کائنات موږ ته توسط فکر راکړي چې قرآن په خپلو غوږو واورو په سترګو ورته وګورو او په ژبه ووایو په عقل کې ځای ورکو او په زړه باندې د هغه پہچان وکړو نو زما ورونو شیطان دی مسلمان کېدلی نشي ماشوم دی هغه دپاره عذاب نشته کم خلک چې عذاب ورله بولي دا د الله د قرآن انکاریان دي دا کافران دي دا مسلمانان نشي کېدلی شیطان نشي مسلمان کېدلی هر څوک چې دا عقیده لري زه پر دې ورسره کښېنم مناظره ورسره کوم او مباهله ورسره کوم که واقع دي مسلمانان دي راځي چې د الله پر قرآن د ما سره کښېني د ما سره دې ګپه وکړي چې په زړه کې به بل نه وي د جومات مینه د قوم مینه د هېڅ چا مینه به دغه الله مینه به د ده سره وي که د الله مینه ورسره وله نو دی بیا د الله دین منلی شي که چیرې د ده سره د جومات مینه وه د مورو پلارو د بېدینو خلکو مینه وه هغه بیا د الله دین نشي منلی شیطان دی مسلمان کېدلی نشي ماشوم دی که د کفارو وي که د مسلمانانو وي د دې سره سوال جواب نشته دا معصوم دی نه په خوله اقرار کولی شي نه په خوله باندې پر الله ایمان راوړلی شي نه په زړه باندې د الله د دین تصدیق کولی شي نه په عمل باندې بیا ثابتولی شي نو نیز کولی د دې پر عذاب نشته سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك